Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. چې په جماعت کې خو پولیس ولاړ دي، په سکول کې خو پولیس ولاړ دي، په بازار کې خو پولیس ولاړ دي، په جنازه کې خو پولیس ولاړ دي، په سیاسي اجتماع کې خو پولیس ولاړ دي، د کیل په میدان کې خو پولیس ولاړ دي. نو که پښتانه دې حد ته ورسېده چې په دروازه کې راته پولیس ودرونه، بیا به څه کوو؟ دا ستاسو دې خبرې پورې شیطان په انسان پورې خاندي. شیطان وایي اسی آتا ہے مجھ کو حضرت انسان پر، کام بگاڑے خود اور نالت بیٹھتے شیطان پر. سلام علیکم. یری جی دا پلانے ولی دا پلانے ولی دا داکی دا داکی ما یو سری دا کمر راوا وسو دا کمر والا تے تکڑے خ مٹاوری ددی دینے آغا بل دریم گڑی پورتے ورس وزا ویجینے شمر سوالے نو میدان اسمان رل بگی دا کمری د امن او امان د پاره پلکاو پولیس تی پلکاو دوله تنخواه نه جاپان ورکی نه ولا کوریا ورکی دوله تنخواه نه ورکی تنخواه زه ورکوم په څه شکل کې ورکوم سهار چې پاسم په کم صابون چې لامبم د دغه ټیکس نه ونسا او د اوده کېدو د وخته پورې چې زه څه استعمالوم په دې زه ټیکس سرکار ته ورکوم بعضی خبرې خلک د ځانه یا اورېدلې یا نه اورېدلې یا لیدلې یا نه لیدلې یا چا ویلې یا چا نه ویلې خو داسې یو سوچ ذهن جوړ کړي چې د هغې نه هغه رښتیاو ته رسي نو بیا ته څه نورې خبرې جوړې شي. نو په دې حواله سره زمونږ د پولیس کار چې دی، مینډیټ چې دی، هغه او ستاسو کم کار چې دی هغه ښکاره دی. مونږ چې کله خبره کوو چې یاره زمونږ سړی پولیسو نیولی دی نو دا خبره مونږ غلطه کوو. مونږ له پکار دار چې دا خبره مونږ کوو چې زمونږ سړی په جرم کې نیولی دی. سړی چې نیوی کېږي نو جرم یې نیسي، پولیس څوک نه نیسي. که پولیس څوک نیوی نو په دې بازار کې ډېر شی خلک ګرځي او یو یو بیا راوستې او دا اولاد بیا دې ډکولی. خو کله چې سړی نیوی کېږي نو په جرم نیوی کېږي. بیا جرم څنګه کېږي؟ نو په جرم کې یو سړی دعوه کوي. دعوه څنګه کېږي؟ چیرې چې داسې سړی و ټوپک وسره و په مای ډزو کو یا په پلانی ډزو کو ویشتې اوس چې مونږ خپل پښتونولۍ له راځو او مسلمانۍ له راځو نو مونږ ته خپل رب هم دا وایي چې رښتیا به وایو او تقاضا هم دا ده چې د حقوقو په معامله کې به دروغو نه کار نه اخلو. نو دغه ځای نه زمونږ دروغ شروع شي نو بیا مونږ آخري حده پورې چې ځو نو مونږ ته بیا وایي مونږ ته انصاف میلاو نه شو. انصاف مونږ دغه ځای کې خراب کو چې دغه ځای کې مونږ دروغ وي آغاز مونږ د دروغو نه شروع کو نو کوم ځای کې چې د دروغو خپې نه نو مونږ ول خپې د کم ځای نه جوړې کړو. زما د سود په پرچا ورکولو کې ماته څه فایده ده؟ یو سړی خو د سود کار کوي او پولیس پې پرچا ورکړه نو دا راته ووایي چې د ایس ایچ او په دې سود په پرچه کې څه فایده ده؟ ده ته پیسې تمغه ولګېده ده خپله ډیوټي وکړه. یو سړی دی جواری کوي، مونږ جوارګر ونیو او جواری کېږي نو جواری ته او سود ته چې نو الله تعالی په خپل قرآن کې بدویلي دي پیرنګي قانون خو به دې پرېږدو. نو تاسو ولې په دې باندې خلک نو بیا خلک وایي چې نه دغه جوارګر نه و دا سړی اسې ناسو مجلسې کوو په دېره کې ناسو خو دې پولیس والا خپلې نمبرې جوړولې. نو که مونږ ووایو چې نه په دغه ځای کې یو ښه سړی و هغه مونږ ته اطلاع کړې وه چې دا روزانه دلته جواری کېږي تاسو پسترګې پټې کړي دي نو بیا وایي دا پولیسو سمې لاو دي. مونږ په دوه ځای کې بیا حیران شو. دغه رنګې که یو سړی چې دی هغه په یو ځای کې راغلی دی د بل وطن نه هغه سار برک سادر په اوږه خود دی او ماښام راځي او په پژیرو کې راځي او کینی او کوزي او پس تاسو بهته خوشحاله هم خوشحاله تپوس ته نه کوئ چې بوی د خپل وطن دی ولې پرېښی دی ولې راغلی. نو چې مونږ یې ونیسو یاره جي هغه میلمه و راغلی او تاسو شپږ کس اوسلته هغه نه مخکې را منډه وښي خو چې کله بیا د هغه میاشت دوه درې میاشتې پنځه میاشتې وشي تاسو بیا را منډې وښي چې جي هغه سړي خو زما نه لس لکه روپۍ وړي دي لکه ولې دنه وړي دي یاره جي هغه وایي چې زه ویزو کاروبار کوم او دلته کې کاروبار مې دی او ګاډي مې دی او ښکته پورته نو یاره که ما چې راوستی او تا خو وایي چې بای دا خو ښه سړی دی نو څه چل وشي مونږ او تاسو بیا په شریکه سر ونیسو او ناسي. زمونږ یو اوس یو تسلسل شروع شوی و مونږ دا فیل په جومات کې هم کړی و دا پیل مونږ پر ځای کې کړی و چې یاره بای داسې کار دی د کمر د شتو د شي نه ځان بار کوي څنګه دې ځان بار کوي یاره جی دا پلانې ولې او دا پلانې ولې او دا دا کوي دا دا کوي ما یو سړي د کمر را واغوستو دا کمر والا ته تکړه یې ښه مټورې د دې دینې هغه بل درېمګړي کور ته یې ورسوسه ویجینې شم رسولی نو ما دا د اسمان نه رلبېږي دا کمرې. خبره بنیادي دا ده چې تو تو راشه ما وخوره والا کار به نه کوو. خلک څه وایي تو تو راشه ما وخوره نو هغه شی مونږ شروع کړو
نو په معاشره کې چې کمی خبرې تاسو کولای شئ کم کارا کولای شئ پولیس نشي کولای اس چوسه د کم ځای زده کم ځای ما ستا کوسا ستا رو ستا باجایداد ستا دوتر ستا تقسیم ماته سم معلوم دی ته پکې د پلار نکره پاتې هر شی درته معلوم دی چې سو سو سټه دوتر دی یا سو خسنی دوتر دی یا سو پچی دوتر دی کم خړه مخ راغله کم رستو راغله دی چا کم دښمنی ده چا کم نو که تاسو موږ په شریکه کینو او د خبرې د پاره په شریکه باندې کار وکړو نو دا غي پیدا بسې دا غي پیدا بدای نمبر 1 بدګوماني به ختم شي زه خبرې خبرې لازم څه پیدا بوشي بدګوماني به ختم شي دویمه خبره به په علاقه کې به د اعتماد پیدا برقرار شي مولوی صاحب په ممبر خبره وکړه کونسلر په کونسل میټینګ کې خبره وکړه د ډی آر سی ممبر په ډی آر سی کې خبره وکړه پی ایل سی ممبر چې دی هغه په کور کې ناظم چې دی نو هغه خپل دفتر کې خبره وکړه او د کلی مشر او د کور مشر په خپل کور کې خبره وکړه د کور مشر څنګه خبره وکړه زه اکثر ګورم یره یک شران دي نو څو یلکه دا ټکی مو یا دار پښتو او د اسلام دوړو خلاف دی دی ګره دی چیرې چې کشران دي زم به وسنه رسی نو نو الکه چې په کشر دی وسنه رسی کنه نو د موټر سایکل ولا چا غسته دی دا ولا ما غسته دی دا دونه غټ موبایل جو سره دی دا ولا چا غسته دی دا نت پکې چې کوي دا ولا چا غسته دی دا د شپې چې 2 بجې ګرځي په دې کوسو کې دا چا دلته ګرځي نو دا چې سبا غټ شي کنه نو دا خو بیروزګار غړ شو کنه دا خو د تعلیم مالی ونیشت کنه دا خو صلاحیتونه ختم شو کنه دا خپل صلاحیتونه په دغه ځای کې ځای کړ کنه نو دا نه بخامه خجرین پېښه سره نه جوړیږي ها په کوڅه کې خلک منشيات خرڅي مونږ په تاسو باندې منشيات پیروش نه نیسو مونږ په تاسو باندې غل نه نیسو مونږ په تاسو باندې ډاکو نه نیسو مونږ په تاسو باندې قاتل نه نیسو مونږ تاسو ته دا وایو حکم دی چې دا خلک د ځان نه د دې خلکو نشاندهي وکړي چې دا چې سپین روبي خلک خوشاله ژوند تیرګي دا چې کشران د مستقبل جوړ شي نو مونږ ته هیڅ چاونه وي چیرې چې په دې کوڅه کې دا سړی چې راخنه دي وای یا راستا کار دی کنه او چې زی ونی سم نو بالا تاړې تلې را رسولې چې لس کا سوته نه چې دا ډېر خسړې دي زګه زه په خپل پسې کوټي کې پاتې شم زګه دې نه جی په چکوټي په بارډر باندې بیا په لی په سیټ باندې چې دې نه دو انډیا سره جنگېدلې هم یما زما ټولې خبرې په سې کوټي دي زه افسوس په دې باندې کومه او دا ستا په وساتت باندې چې دا د مرکز ته مو رسی یو ډیویژن فوج دی زما داغو نه ګیله ده ولې چې زه داغو بیلټ والیم بیا پولیس فورس دی او پولیس فورس چې دی نو هغه به داغو دو دو چند دی زما ستاسو نه هم ګیله ده تاسو تعاون چې دی نو دا زموږ سره چې دی شکریا زه په دروازه کې ستا نه سیکورټي نه غواړم ما په خپله دا ډیوټي کړې ده او زه هغه ډیوټي چې دی نه هغه اوس هم کولی شم په ځوانۍ کې چې دی نه ما مورچه ساتلله او اوس به بوډاپا کې زما کور ویشته کیږي صرف پلیز تاسو به دا مهرباني وکړئ حکومت ته زما دا درخواست دی چې ما په کور کې څوک ویش د هغې تپوس په نه کوئ تاسو ته چې زه یو مثال در کوم د جنرل ایوب خان زمونږ ادارې تباه دي زمنګ صرف هغه پوجي اداره پاتې ده پولیس اداره پاتې ده نور تقریبا چې دی نو خبره ختمه ده تاسو ټول به دې باندې پوهای جنرل ایوب خان ته بس بچه میلې ده وی آل اوکے هغه جنرل ایوب خان یو ورځ راغی په خپل کور کې ناسو عمر ایوب خان وزه ما خیله وړکه لاغه په یو کونه کې دا کنه ایوب کوت ته مرداباد لاغه سوچو کې ناغه وی یره د دین بهتره دادا وی سے بہتر یہ کہ میں ابھی استعفیٰ دے دوں ڈی ایس پی سے زمنگ چ دینا دخپل سیکورٹی نہ چ دینا دا گلا دا باقی دا دروازے سیکورٹی ستا نہ گواڑوں صرف زمنگ سر ودا میں روبانی ہو کے زمنگ نن زنانہ پہ حفاظت نہیں دی نن زمنگ معشومان پہ حفاظت نہیں دی نن زمنگ معشومان چی دی آگے تو یار دواجی چی آگے ایبسنٹ تھی نن زمنگ یعنی منگ بغیر گو بانی وشتے کی گو زبا دی بانی دیر خاص غٹ افسوس کوم بل بنی ادم مشته شوی دی تلور 315 300 دوغان شوی شو ته پنا 15 مړي شوی دی د 15 مړو د تاره تفصیل در کولای شم چې پس منظر ساو هم دغه خبره مونږ تاسو مخې تک دو چې تاسو ډیر پوهه خلګي او معاشره کې تاسو په هر شي پوهه زمونږ نه ته په خپل چار پیچل ډیر خپوه کوم لګ د شي په دې ار سیکټر باندې لګ لګ کارو کو نو زمونږ خیال دار چې د دې واهیات او دې شي نو مونږ وځو زمونږ استاد نو دغه توقع ده چې تاسو ډیره خبرې پوهه
په ډیرو خبرو باندې تاسو د کور دننه د سړي خبره وکړه چې د کور بیتی سړی نه راوخته زما خیال نه ده چې په کور کې به دا سړی روغ پاتې شي تاسو دا کنه نو مونږه تاسو ته دا خبره کوو چې یاره په دې جدید دور کې داسې د هر چا سره دی مونږ په دې خبره افسوس کوو چې مونږ ته هیچ چا دا انفارمیشن را نه کړو چې یاره بھائی دې گاونډ کې چا نه دي نږدې ځای کې چې یاره هغه ورځې مونږ ته دلته مونږ 302 کړې مونږ د چا نوم نشو اخیستی هغه بای نیم دې ځای کې لاندې چې مونږ ته غرګی ورسولی شو چې سار ورلو هغه وی جی بس دا سړی راغلی و د ټوپ سین نه راغلی و بس دلته دې زنانه بیا دا سړی مې راوغوښتو نو ما ورته دا سړی تا راوغوښتو نو پولیس ته ولې نه راوغوښتو نو ما ته وی په دې غیرت کې څوک پولیس راغواړي په دې غیرت کې څوک پولیس راغواړي نو ما ورته نه پولیس نه کړه قانون مشر ناست دی د قانون نه واقف دی مونږ دا وایو چې کم کار حقیقتی که مونږ حقیقتی کارونه وکړه خدای شته که څوک غلط کار وکړي خو مونږ چې کار بیا شاته لټوو نو بیا پکې بل څه شی راوځي نو دا چار دیوارۍ دننه والا خبره چې دا مونږ په خپله باندې کمزوري کړې ده ګنې دا زمونږ د دین او د قانون دواړو په دې کې د تحفظ ځای شته دې مشره کنه خو خبره څه ده چې دا شتي زمونږ په خپله باندې مثلا یو سړی سره زمانې لګي او ما راوستو کور ته روټۍ مې پې وخوړه وخوروله ماښام دی او بس ته نشه مې ول ورکړه او بس خو تن مې دا چې دی نو مطلب دا جېر جي ده بیګا زما که راغلی و چې ما ټک سب کړی دی غلا له راغلی و ستا خبره خو ټیک ده خو که فرض کړه مونږ انویسټیګیشن وکړو شاته بله خبره راووته زمونږ ستاسو نه د دې ما چې تاسو ته اوله خبره وکړه دقه خبره ته کومه